د خپلو څرګندونو په اړه د ولسمشر کرزي لیدلوری، سولې بهیر په اړه د ولسمشر د دوهم مرستیال غبرګون، په کابل کې د یوه قوي برید څخه مخنیوی، اټومي وسلو ته د ایران د لاسرسي پر مخنیوي د ولسمشر اوباما ټینګار، او له افغانستان څخه نړیوال بانک ملاتړ. درنو لیدونکو سلامونه مې ومنئ. نن جمعه د 1391 هجري لمریز کال د کب د میاشتې 15مه چې د 2014 میلادي کال د مارچ له 15مې سره برابرېږي. ستاسو پام راړوم د دې ساعت خبرونو ته. امریکا متحده ایالاتونه د افغانستان یو دوست او ستراتیژیک هیواد دی. ولسمشر کرزی د واشنگټن په وړاندې د خپلو توندو خبرو وروسته په دغه مطلب په ټینګار سره د افغانستان حکومت ته د بګرام زندان د سپارلو په اړه اوس یو شمېر رسنیو ته وایي چې د دغو څرګندونو موخه یوازې د کابل او واشنگټن د اړیکو اصلاح کول و، نه د دغو روابطو تخریبول. ښاغلی کرزی زیاتوي چې د دواړو لورو په هر ډول اړیکو کې باید د افغانستان ملي بشپړتیا او ملي ګټو ته احترام وشي. ولسمشر کرزی امریکا د افغانستان یو ستراتیژیک همکار او مرسته کوونکی بولي، او په تیرو 12 کلونو کې له افغانستان سره د دغه هیواد له همکارۍ مننه کوي. قسم چې ولسمشر کرزی د کابل او واشنگټن ترمنځ اړیکې پیچلي بولي، خو وایي چې کابل به له نړۍ سره د خپلو اړیکو په ټاکلو کې له تدبیر څخه کار واخلي. ولسمشر کرزی د کابل او واشنگټن ترمنځ د وروستیو کړکیچونو د رامنځته کېدو لامل د ترهګرۍ په برخه کې د مبارزې په اړه د امریکا لخوا د لازم وضاحت نه ورکول او افغان حکومت ته په بشپړه توګه د بګرام زندان نه سپارل بولي. موږ له امریکا سره نیکې اړیکې غواړو، دوستي غواړو، خو د دوو خپلواکو هیوادونو ترمنځ دوستي. زما د تیرو خبرو موخه هم د امریکا او افغانستان ترمنځ د اړیکو اصلاح کولو، نه ویجاړول. په همدې حال کې د ملي ائتلاف مشر وایي چې له امریکا څخه د ولسمشر کرزي لخوا د وروستیو نیوکو څخه دا څرګندېږي چې امریکا له 2014 میلادي کال وروسته د ښاغلي کرزي د کار د دوام ژمنه او یا د هغه له کاندي څخه د ملاتړ ژمنه نه ده منلې. له همدې امله ولسمشر کرزی پر امریکا د ملي ګټو په پلمنیو کې کوي. اینا توقع داشتن که حمایت امریکا را بعد از سال 2014 هم داشته باشند، یا در دوام قدرت یا هم در حمایت از یک کاندید مورد نظرشان در انتخابات بعدی. جوابی که از طرف ایالات متحده امریکا داده شده ای بوده که ما از یک انتخابات شفاف حمایت میکنیم و ما از هیچ کاندید حمایت نمیکنیم. د ویلو ده چې ولسمشر په همدې اونۍ کې دوه ځلې پر امریکا نیوکه وکړه. د لومړي ځل لپاره ولسمشر کرزی د ښځو د نړیوالې ورځې په لمانځه غونډه کې د مارچ په اتمه وویل چې امریکا او طالبان له یو بل سره په همغږۍ کې کار کوي تر څو په افغانستان کې جګړه دوام ولري او بهرني ځواکونه په افغانستان کې میشت وسي. له دغو خبرو وروسته ولسمشر هلمند ولایت ته په خپل سفر کې په یوه غونډه کې وویل که چیرې امریکا تر شنبې یا یکشنبې ورځې د بګرام زندان په بشپړ توګه افغانستان ته ونه سپاري، نو واشنگټن به د کابل له تند غبرګون سره مخامخ شي. طالبانو تل د کابل د سولې غوښتنو ته په ځانمرګو، بریدونو، چاودنو او وژلو ځواب ورکړی دی. د ولسمشر دوهم مرستیال د ولسي جرګې د رئیس د کورنۍ د یو شمېر غړو د فاتحې په مراسمو کې د دغه مطلب په څرګندولو سره وویل که څه هم چې هیواد ته د سولې راوړل یوه جدي اړتیا ده، خو طالبانو سره باید د خبرو اترو بهیر روښانه وي. د ولسي جرګې رئیس هم د سولې له خبرو اترو په نیوکې سره له حکومت څخه وغوښتل تر څو د دغه بهیر د سیاستونو په اړه بیا کتنه وکړي. د ولسي جرګې د مشر د پلار، ورور او دوو وریرونو د فاتحې مراسم چې د کندز ولایت په امام صاحب ولسوالۍ کې د یو ځانمرګي برید په پایله کې ووژل شوه، نن په کابل کې ترسره شوه. په دغو مراسم کې د ولسمشر دوه مرستیالانو د کابینې غړو او د ولسي جرګې غړو برخه اخیستې وه. په دې لړ کې د ولسمشر دوهم مرستیال د اسلامي هیوادونو په ځانګړې توګه د افغانستان له ټولو عالمانو څخه وغوښتل تر څو د ځانمرګو بریدونو حرام پیژندلو لپاره خپل دریځونه روښانه کړي. نوموړي د سول د خبرو پر روڼتیا هم ټینګار وکړ. طرف صلح میخوان، یک طرف دیگه جنگ میارن، خونریزی میکنن، قتل عام میکنن، انتحار و انفجار خیلی روشن خدا فرمودن که همه باید در برابرش بیستن تا اینکه اونا یا نابود شون یا اینکه تن به صلح بدن. و از این حالتی در گمی باید علما ما بخصوص
برون بیارن که هنوز هم در رابطه با طرف مقابل یک موضعی روشن و شفاف گرفته نمیشه. دولسی جرگی رئیس هم له طالبان سره د حکومت لخوا د سول د خبرو پر مبهم ولی سختنی وکړه او وایي په داسې حال کې چې حکومت هر ورځ له طالبان سره د سول د خبرو لپاره هڅه کوي خو تر اوسه د سول خبرو ته د غډلې د چمتوالی هیڅ نه خنه لیدل کیږي. ما صدا بکنیم که مصالحه ولی جانب مقابل ما هیچ گونه اراده ای نداشته باشه، ای ما را به پایان به مصالحه نمیکشانه بلکه ما را در غفلت وامی داره. به این اساس دولت از دولت جمهوری اسلامی افغانستان خاصتا از جلالت مآب رئیس جمهور کشور خواهان ایستیم که در مورد پالیسی روشنی که در راستای مصالحه داره یک بار دیگه تجدید نظر بکنه. قماندانای برجسته زنجیره‌ای به شهادت رساندن هیچ کدامش پیگیری نشده. از حکومت تقاضای ما میست که باید پیگیری جدی صورت بگیره. دولسی جرګې مشر او دولس مشر دوهم رسیال دغه پیښې د عاملانو د پیژندلو او محاکمه کېدو غوښتنه کړې ده. هغوی له امنیتي ادارو غواړي چې هر څومره ژر چې کیږي دغه پیښې عاملان وپیژني او قانون ته وسپاري. دا ځانمرګی برید د چهارشنبې په ماښام د کندوز ولایت په امام صاحب ولسوالۍ کې د وزلوبې په یو ډګر کې وشو. په دې پیښې کې د ولسي جرګې د رئیس د کورنۍ د څلورو غړو په ګډون لس تنه ووژل شوه. د ملي امنیت لوی ریاست په کابل کې د حقانی شبکې او کویټي شورا لخوا د طرحه شوو ځانمرګو بریدونو مخنیوی وکړ. د ملي امنیت ریاست وایي ټاکل شوی وه چې په دغه برید کې کابو 8000 کیلوګرامه چاودیدونکي مواد چې په یوې باروړونکي لارۍ کې ځای پر ځای شوي ول چاودنه ورکړل شي. د ملي امنیت د عمومي ریاست ویاند وایي چې د حقانی شبکې او کویټي شورا یو ځل بیا هوډ درلود چې د نوروز د لمانځلو د مراسمو پر مهال کابو 8000 کیلوګرامه چاودیدونکي توکي چې د کابل د 14 حوزې په لوخیلو سیمه کې ساتل کېدل په یو لارۍ موټر کې په ماهرانه توګه ځای پر ځای شوي د کابل په یو ګڼې ګوڼې سیمه کې وچوي. ویل کېږي که دغه موټر هدف ته رسېدلی وی او چاودېدلی وی نو کابو 3 کیلومتره لرې سیمو کې ودانۍ هم ویجاړولې. به صورت مجموعي بین 200 تا 500 کیلوگرم مواد در سایر حملات انتحاری موتردار اینا استفاده کرده بودند، اما در این 8000 کیلوگرم مواد را جای به جای میکنند که این 16 برابر قدرت تخریب داشته. د ملي امنیت د ویان په باور او تنه چې په وسلو سمبالو وختلې چې دغه موټر له چاودېدو وروسته تر ساعتونو له امنیتي ځواکونو سره جګړه وکړي خو هدف ته له رسېدو مخکې د هغوی 15 تنه د ملي امنیت ځواکونو په یو عملیاتو کې په نښه شوه او ووژل شوه او دوه تنه یې ژوندي ونیول شوه. بر اساس تحقیقاتی که کارشناسان ریاست عمومی امنیت ملی انجام دادند، قدرت تخریب ای موتربم در حدود 1.5 کیلومتر در 1.5 کیلومتر یک شعار در بر می گرفته. تر دې وړاندې دولتي چارواکو بهرنیو ځواکونو په زلون ویلي دي چې کابل هر ورځ د ترهګرو له ګواښونو سره مخامخ دی. په ځانګړې توګه په پلازمینه کې د امنیتي ادارو مرکزونه د هغوی نښه ګرځي. یوازې په تیرو دوو میاشتو کې څو امنیتي ادارې د ترهګرو لخوا د ځانمرګو بریدونو نښه ګرځېدلي دي. د ملي دفاع وزارت یو قراردادي شرکت د ملي دفاع وزارت ودانۍ د ملي امنیت عمومي ریاست یوه برخه او د ترافیکو مدیریت چې تر څنګ د امن نظم د پولیسو مرکز دی د ځانمرګو بریدونو شاهد و. د کابل ښاروالۍ د پاکونې کارکوونکي د ښار د پاکوالي پر مهال له ګواښونو سره مخ دي. لیدل کېږي چې د پلازمینې په یو شمېر برخو کې خلک دغو کارګرانو سره د همکارۍ پر ځای هغوی وهي، ټکوي او ګواښي. اوسمهال د دغې ادارې یو تن کارګر د پولیسو د 6مې حوزې په اړونده سیمه کې د سیمې د یو شمېر اوسېدونکو لخوا په چاقو ټپي شوی دی او د کوما په حالاتو کې دی. 6مې امنیتي حوزې د دغې پیښې د عاملینو د نیولو لپاره له هڅو خبر ورکوي. د کابل ښاروالۍ د تنظیف کارګران چې هره ورځ په واټونو کې د خځلو پر راغونډولو لګیا وي خو اوس لیدل کېږي چې د کابل ښاروالۍ بې وزله کارکوونکي هم د زورواکو کوڅه ډبو لخوا وهل او ټکول کېږي. دا کس چې 15 کاله عمر لري او محمد عمر نومیږي د کابل ښاروالۍ د تنظیف یو کارګر دی چې د 6مې حوزې په سیمه کې د خځلو د پاکولو پر مهال د کوڅه ډبو لخوا د چړې په ګوزارونو ژوبل شوی دی او اوسمهال دا کس په روغتون کې د کوما په حال کې دی. هم جویا را پاک میکردن، ایره گفته این کثافات خانه ما را بگی. کثافات خانه دانه گفته موتر پر بوده، گفته نه نمیشه گشته. وزیر همینجا امیل شدن که جنگ کردن، کدام کارد اول امیره زدن. باز پیش سرش موتران تا شده که کدشان چی کرده، بازور زدن. ده خاروالای ده تنظیف ده کارکون که اوز پا روختون که بستریده.
ډاکټر انوی چې دا چاقو څو ضربې د نوموړي په سر لګیدلې دي او دا نوموړي روغتیایي حالت هم ښه نه دی. دا محمد عمر خپلوان وایي چې نوموړي د ښاروالۍ په لږ معاش خپل کورنۍ ته په ډېرې سختۍ نفقه پیدا کوله، خو اوس د نوموړي کورنۍ بې سرپرسته پاتې ده. این مریض در حدود 65-70 میه سن سالش و در ضمن ازی مریض انکان 60 و سالت کوماست. در داخل خود برین یا مغزش خونریزی مغزی داره از سر همه حادثه تردید. در شپږم امنیتي حوزه پولیس دغه پیښې په تایید ولو سره وایي چې دغه پیښې عملان تښتیدلې دي او د هغوی د نیولو لپاره هڅې روانې دي. کارمندای کشفی توظیف هستند. ان شاء الله کان قریب فایلین قضیه فعلا فرار است، مورد شناسایی قرار گرفته، تثبیت شده و فعلا فرار هستند. زمانی که به زودترین فرصت گرفتیم به پنجه قانون مسپرین تا پیداگرد قانونی قرار بگیرد. خلاص لیدل کی چې کوڅرډه بی کسان او زورواکی اوس خاروالی په کارګرانو چې پر ډیرو لګو پیسو د کابل خزل راغونډوي او واټونه پاکوي هم رحم نه کوي. د کابل په ځینو برخو کې د دې پر ځای چې خلک د ښاروالۍ له کارګرانو سره مرسته وکړي او د خپلو کورونو خزلې ټاکلي ځای ته راوړي، خو زورواکي کسان د ښاروالۍ کارګران اړباسي چې د هغوی د کورونو خزلې هم راغونډې کړي. که چیرې دا کارګران د هغوی د غوښتنې په وړاندې مقاومت وکړي نو د محمد عمر په شان وهل او ټکول کېږي. د ماشوم د روغتیا اندرا ګاندي روغتون د نرسانو په ځانګړي ډول د ښځو نرسو له کموالي سره مخ دی او هم بیا رغولو ته اړتیا لري. د دغه روغتون رئیس وایي چې لږ امتیاز او ډیر کار په دغه روغتون کې د ښځو نرسانو د کار د نه کولو له اصلي لاملونو څخه دی. هغه زیاتوي چې اوس مهال ډیری ماشومان د درملنې لپاره دغه روغتون ته راوړل کیږي. که څه هم چې د پلازمینې یو زیات شمېر اوسیدونکي خپل ماشومان د درملنې لپاره د اندرا ګاندي روغتون ته وروړي، خو دا روغتون د روغتیایي کارکوونکو له کموالي سره مخامخ دی. د دغه روغتون رئیس وایي چې د یاد روغتون ودانۍ 50 کاله وړاندې جوړ شوې وه او اوس جدي بیارغونې ته اړتیا لري. هغه وایي چې په کابل کې د هند سفارت په مرسته د دغه روغتون د بیارغونې لپاره هڅې روانې دي تر څو د دغه روغتون د ستونزه اواره شي. بست خالی داریم، ولی طوری که شما میفهمین پرسونل اوناس نرسنگ کم هست و علاقه من کم داره که از طبقه اوناس به نرسنگ برن و اپلای بکنن و از طرف دیگه کار این شفخانه ثقیل تر هست. دیگه اینمی دلایل است که اگر بست خالی هم داریم کسی حاضر نیست که با ماشه که برای نرس داده میشه و ما به طبقه اوناس بیاین و اینجا کار بکنن، چون بر طبقه اوناس در ساحات دیگه کارهای پردرآمد زیاد وجود داره. بلخواد یوش میر ناروغ و ماشومان و کورنی وی چه پا در روختون که در درمانلی بنا در قناعت ورده تا داوش هم بیکنم داوی خوبه میته مرزی ما خوبه دخلارا کم پایا کشمایده شده همیشه آمدیم دکترها مراقبتش می باشه، همیشه وقت خبرش می گره تداویش می کنه پاسمان و تزایشه. اوس مهال یو زیات شمېر ماشومان د اندرا ګاندي د ماشوم په روغتون کې تر درملنې لاندې دي، خو د روغتون چارواکي وایي چې د ناروغانو شمېر ته په کتو سره د دغه روغتون د کارکوونکو شمېر کم دی، خو بیا هم هڅه کیږي چې ټول ناروغان ته مناسب خدمات وړاندې شي. په افغانستان کې د ډول ډول او تازه موسیقۍ په راواجولو سره د دغه هېواد د پخوانۍ موسیقۍ بازار سوړ شوی دی. په کابل کې د فرانسې د موسیقۍ انستیتیوت وایي چې د افغانستان پخوانۍ موسیقي د خلکو په زړونو کې بیا ژوندي کېدو ته اړتیا لري، خو نامنۍ د افغانستان ټولو برخو ته د پخوانۍ موسیقۍ د پراختیا د وړلو په وړاندې له اصلي خنډونو څخه شمېرل کیږي. په خو وختونو کې به د هېواد په ډېرو برخو کې دودیزې موسیقۍ اورېدل کېدې او ثبت کېدې، خو اوس وخت هغه شان نه دی او د نوې بڼې موسیقي راوتلې ده. ټولو ستونزو تر څنګ په کابل کې د فرانسې د موسیقي انسټیټیوټ هوډ کړی چې د افغانستان دودیزې موسیقي له منځه تلو وژغوري، خو په هېواد کې د نامنیو پراختیا د دې لامل شوې چې د دغې ادارې فعالیت یوازې په کابل کې محدود شي. د دغې ټولنې مرستیال وایي د هرې میاشتې په تېرېدو موږ دلته د موسیقي یو پروګرام جوړو تر څو د افغانستان دودیز موسیقي خپل ځای ترلاسه کړي. یک زمانی منطقه خرابات بسیار زنده بود، بسیار موزیسیان ها جای خود را داشتن و مکتبا فعال بودن. امروز نمیگم فعال نیست، ولی آنچنان اهمیتی که باید داشته باشه مردم بهش آنچنان اهمیت نمیدن. د فرانسې د موسیقي انسټیټیوټ اوس د هېواد د دودیزې موسیقۍ د کنسرت کوربه دی.
پدې لړ کې داسې باورونه هم شته چې کاڅ په هواد کې د نوې بڼې موسیقي زیات پرمختګ کړي، خو تر اوسه هم د هواد وګړي د دودیز موسیقي خوان په زړه کې لري او د اوریدو تمه لري. مردم ما موسیقي خود دوست داره، میخواه، میشناسه، ولی باید سرشان قرار گرفته شوه. پر اختیار هم چې دا موسیقي بل ډول ده. افغانستان د موسیقي په برخه کې ښه میراثونه لري، خو لیدل کېږي چې د نورو لرغونو برخو په شان دا برخه هم ښه ساتونکي نه لري. درنو لیدونکو، کورنۍ خبرونه پای ته ورسېدل. تر لږ ځنډ وروسته به بهرني خبرونه وړاندې شي. د نړۍ خبرونو ته خراغلاست. اټومي وسلو ته د ایران د لاسرسي د مخنیوي لپاره امریکا متحده ایالات د پام وړ وړتیاوې څخه برخمن دی. باراک اوباما د دغه مطلب په څرګندولو سره وایي که څه هم چې ایران تر یو بل کاله پورې به اټومي وسلو ته د لاسرسي توان ونه لري، خو واشنګټن هم نه پرېږدي تر څو د تهران دغه ارمان پوره شي. د ایران د اټومي فعالیتونو په وړاندې د اسرائیلو د اندېښنې په زیاتېدو سره د امریکا متحده ایالتونو ولسمشر یو ځل بیا اټومي وسلو ته د ایران د لاسرسۍ پر مخنیوي ټینګار وکړ. باراک اوباما اسرائیل ته د خپل سفر په درشل کې اټومي وسلو ته د ایران لاسرسی نه یوازې اسرائیلو بلکې د سیمې هیوادونو او نړۍ لپاره خطرناک وباله، او اسرائیل ته ډاډ ورکوي چې امریکا به له هرې ممکنې لارې اټومي وسلو ته د ایران له لاسرسۍ مخنیوی وکړي. کله چې زه وایم ټول لارې موجود دي او امریکا متحده ایالتونه د زیاتو چارو وړتیا لري، خو زموږ موخه دا ده چې ډاډه شو ایران اټومي وسلو ته لاسرسی نشي پیدا کولی تر څو اسرائیل وګواښي او یا په سیمه کې د وسلو سیالي رامنځته کړي. که څه هم چې د امریکا متحده ایالتونو ولسمشر ایران ته خبرداری ورکړی چې دا دغه هیواد د اټومي مسلې د اوارې لپاره به د خبرو لاره تل پرانیستې نه وي، خو له دې سره سر تر اوسه څرګنده نه ده چې د اپریل میاشتې د 15مې په اټومي خبرو کې به ایران له 15 یو ډلې هیوادونو سره په قزاقستان کې کومې پرېکړې ته ورسېږي. ایران تل خپل اټومي فعالیتونه سوله ییز بللي او د هغې بندول ناممکن بولي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر له ایران څخه د پاکستان د غازو د پیر د پروژې په وړاندې د امریکا متحده ایالتونو ګواښونه بې ارزښته ګڼي. که څه هم د امریکا متحده ایالتونو د بهرنیو چارو وزارت خبرداری ورکوي که چیرې پاکستان د دغه پروژې کار ته دوام ورکړي، اسلام آباد به د واشنګټن له بندیزونو سره مخ شي. خو تازه ناربانی وایي نوموړي ډاډ لري چې پاکستان ته د ایران د غازو د لیږد پروژې د بشپړېدو په خاطر واشنګټن په اسلام آباد بندیزونه نه لګوي.